السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زموږ سبق د مفید الطالبین هغه دې د پور را رسیدلی چې حسد دا پشان دی د اوسپنې د زنګ دی او دا نه ختمیږي د اوسپنې نه تر دې پورې چې ختمه کړی نه. اوس دې نه وروستو صاحب کتاب لیکلی دی القلیل مع التدبیر، لږ څیز په ترتیب او په تدبیر سره خیرون دا بهتر دی من الکثیر د ډیر نه مع التبذیر چې په هغې کې اسراف دی. تدبیر ویل کېږي یو چل ته، ترتیب ته، ډسپلن ده، او تبذیر ویل کېږي فضول خرچۍ ته، بې ترتیبۍ ته او اسراف ته ویل کېږي. نو لږ څیز، لږ مال، لږ دولت او لږ افراد دا بهتر دی د هغه ډیر نه چې په هغې کې اسراف موجود وي. مثلا یو سړی دی، هغه مثال په طور باندې په میاشت کې هغه ته 50,000 روپۍ میلاویږي او هغه په ترتیب باندې دا پیسې نه لګي، بس چې څومره د هغه زړه غواړي دومره لګوي. نو چې دا میاشت ختمیږي د ده سره په دې پیسو کې هېڅ هم نه وي او د ده په صحیح کار هم نه شي. او بل طرف ته یو سړی چې هغه ته په میاشت کې 20,000 روپۍ میلاویږي، خو کوم ځای کې چې ضرورت وي هغه یې لګوي، چې میاشت تېر هم شي نو بیا هم د هغه سره څه ناڅه پکې موجود وي. نو دا یو سړی په ترتیب سره لګي، یو بل بې ترتیبۍ باندې لګي. د یو پکې یو ترتیب جوړ کړي چې په هغې باندې لګي، ضرورت مطابق یې لګي. دا بهترې دي د هغه ډېرو پیسو نه چې په هغې کې اسراف دی، ځکه چې میاشت تېرېږي نو د هغه بل سره پکې یو پیسه هم نه وي او د بل سره کوم چې لږې پیسې د سره پکې ډېر شي پاتې شوي. نو القلیل مع التدبیر، لږ مال، لږې پیسې دا په تدبیر سره استعمالول خیرون دا بهتر دی من الکثیر د ډېر نه مع التبذیر چې په هغې کې اسراف موجود وي. بیا وروسته صاحب کتاب لیکلی دی اطلب الجار قبل الدار والرفیق قبل الطریق، چې ځان لپاره وګوره، طلب کا گاونډي قبل الدار مخکې د کور، چې په ځای کې ته کور جوړې دوه مقصدونه دي. یو دا چې سړی کور نه جوړ کړي نو په شړه کې هغه جوړول نه دي پکار، ځان سره یو نه یو گاونډي هلته پیدا کړي، ګاونډي هلته پیدا کړي، هغه هم هلته کور جوړ کړي، خپل هم کور جوړ کړي. نو وایي طلب که گاونډي، ځان له ګاونډي پیدا کړه قبل الدار مخکې د کور جوړول نه مخکې ګاونډي طلب کړه. دویم مطلب دا چې په یو ځای کې کور ته اخلي، په یو ځای کې اوسېږي، نو اول د هغه اندازه واله چې ګاونډیان څنګه دي، ځکه که یو سړی هر څومره ښکلي ځای کې اوسېږي خو چې کله ګاونډیان خراب وي نو په ژوند باندې سړی نه پوهېږي، ژوند د سړي لنډ او تنګ شي. او دا ښه ګاونډ دا هم د الله رب العالمین د طرف نه یو احسان دی. وی طلب که گاونډي مخکې د کور نه، والرفیق قبل الطریق، او ملګري مخکې د لارې نه. یعنې یو طرف ته سفر کې نو ځان سره ملګري د مخکې نه پیدا کړه، چې مثلا یو څه ورځ بس ته روانې د مخکې نه ملګري وګوره او هغه ته ووایه چې په پلانکي ټایم باندې او پلانکي طرف ته ځو. او د دې یو دا مطلب هم کېدای شي خلک متل کوي په تیار جنګ کې اسونه نه سربېږي، چې کله یو سړی یو طرف ته روان شي نو بیا په دغه وخت کې ځان له ملګري کې ګوري نو نه پیدا کېږي. نو تلو نه مخکې د خپل ځان لپاره ملګري کتل پکار دي. اطلب الجار قبل الدار، طلب کا وګوره ګاونډي مخکې د کور نه، والرفیق قبل الطریق، او ملګري د لارې مخکې د لارې نه. بیا دې نه وروسته صاحب کتاب ډېره ښکلې خبره کړې ده الوذیع اذا ارتفع تکبر و اذا حکم تجبر. وزیع دا هغه کس ته ویل کېږي چې دا ظالم وي، جابر وي، او پښتو کې ورته کمسل ویل کېږي، چې کمسل انسان هغه دی چې کله هغه اوچتې مرتبې ته ورسي، مقام ورته ورورسي، په څه عهده باندې هغه مشر شي، تکبر، هغه بیا تکبر کوي، لویي کوي. و اذا حکم، او هر کله چې بیا هغه فیصله کوي نو تجبر، په هغې کې بیا زور او زیاتي کوي، په زور زیاتي باندې هغه کار کوي، ظلم کوي. نو دینا معلومه شوه چې کم یو سړی نسب والی، حسب والی،
نو چې هغه ته څومره مرتبه او مقام ملاویږي دومره عاجزي اختیاري. او کله چې انسان څومره نسل نه کمزوري وي که مسل وي نو اذا ارتفع تکبر، هر کله چې هغه اوچت مقام ته ورسي، اوچت مقام او تملو شي نو تکبر کوي. و اذا حکم تجبر، هر کله چې هغه فیصله کوي نو پاره کې بیا جبر کوي او زور زیاتی کوي. الفراغ من شأن الاموات، فراغت دا د مړو د یو شان نه دی. والاشتغال من شأن الاحیاء، او مشغول اوسېدل دا د ژوندو د شان نه دی. مقصد دا چې فارغه پاتې کېدل دا داسې لکه مړی، ځکه چې یو سړی پس کې مشغول ځان لسنه سکار کین در روان وخت لپاره دا کار فایدمن وي، کله دنیا لپاره او کله آخرت لپاره. او چې کله یو سړی فارغ ناس دی هیڅ نه کوي نو د هیڅ فائدہ نه. نو ځکه صاحب کتاب ویلي چې الفراغ من شأن الاموات، فارغ اوسېدل، فارغ انسان او اس کار نه کول دا د مړو د شان نه، ځکه چې مړ هیڅ نشي کولی. والاشتغال من شأن الاحیاء، او مشغول اوسېدل په یو کار کې دا د ژوندو د شان نه یو شان دی. الصديق الصدوق، صحیح ملګری، رښتونی ملګری، دا دو صفاتونه دا ضروری دي. چې کله یو کس سره ملګرتیا کې دا سره دو صفاتونه ضروری دي چې کله دا پاره کې موجود دا هغه کس سره بیا ملګرتیا کوي. من ينصحك في غیبک، هغه انسان چې غستا خیر خواهی کوي استا په غیر موجودګۍ کې، چې ته په یو ځای کې نه موجود او غستا خیر خواهی کوي، تا بس خبره وشي نو ستا بدل غواخي. خلکو ته وایي چې د پس خبرې مه کوئ، زما ملګری دی او دا صفت په کې نشته. کله چې په تا پسې هسې خلک خبرې کوي نو صحیح ملګری او رښتونی ملګری هغه دی چې هغه د انسان خیر خواهی کوي په غیب کې چې انسان نه موجود. وآثرك على نفسي، او تعالی غورواله درکې په خپل نفس باندې. چې کوم یو ملګری تعالی په خپل نفس باندې مقام او مرتبه درکړه او تعالی عزت درکړه خپل ځان نه سیوا، نو پوه شئ چې دا ستاسو صحیح ملګری دی. او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کدا غي ملګرتیا ته مونږ وګورو نو په هر موقع باندې خپل ځان ما تحت کړی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر زیات عزت کړی دی. نو صحیح ملګری هغه دی الصديق الصدوق، صحیح ملګری هغه دی من ينصحك في غیبک، چې غستا خیر خواهی کی ستا په غیب کې. وآثرك على نفسي، او هغه تعالی غورواله درکې په خپل نفس باندې.